د ټولو کې اول خو د دلاور خان، د ایوب خان، خیال باچا، خان باچا، امین ګل خان او د هغوی سره چې ګڼ شمېر نور عزتمند مشران موږ سره په قومي وطن پارټۍ کې شامل شو. هغوی ته هرکلی وایم، شاه جهان او هغوی ته هرکلی وایم او دا یقیناني ورله ورکوم چې تاسو یو صحیح فیصله کړې ده. دا شیرپور زیم دا زموږ یو کلی دی، دا زموږ یو ورورولي ده، زموږ یو عزت دی، یو هم هر څه دي. او په دې کې که لږ ډېر د ځان خفګان هم راځي، مونږ به هغې خلکو پسې ځو به هغوی به په دې خبرې باندې پوهېږو چې مونږ یو بل نه بې لیدې نه شو. زمونږ هر څه یو دي او انشاءالله زمونږ دا اتفاق چې دی دا هېڅوک نشي خرابولی. په دې کې مونږ به دلته جرګې جوړو، کور په کور، کوڅه په کوڅه به ګرځو او دا به ټولو ته وایو چې دا پارټي زموږ ټولو مشترکه دا پارټي ده. ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو زموږ ټولو مشترکه مشر دی. شهید وطن حیات محمد خان شیرپو زموږ ټولو مشترکه مشر دی. عزتمندو، ما نه مخکې ذاکر ناظم صاحب خبره وکړه چې اوس بعضې خلک راځي او څوک وایي چې زه د دې زیم یم او جرګې م کوي او لګیا دي کور په کور ګرځي، خلکو ته وایي چې زه ستاسو ورور یم. خو زه یو دوه څیزونه ستاسو مخامخ ږدم. تاسو به یاد وي چې 2017 کې د حلقه بندي شوې وه او په هغه وخت کې چې دا کومه 56 حلقه هغې وخت سره وه، نو دا زیم یونین کونسل دې حلقې نه بهر کړی شوی و او په هغه وخت سره مونږ بیا په الیکشن کمیشن کې کیس وکړو او دا زیم یونین کونسل هم واپس دې حلقې ته راوستلو. په هغه وخت کې دا نن کوم دا کس چې ګرځي دوی په هغه الیکشن کمیشن کې د دې خبرې مخالفت کړی و چې نه دا زیم دلته کې واپس نه راځي. بیا دا اوس چې کومه حلقه بندي وشوه په دې کې په الیکشن کمیشن کې د هغه د طرفه بیا یو دغه داخل کړی شو چې دا زیم که دې حلقې نه دې 63 حلقې ته واړولی شي دا به بهتر وي. نو عزتمندو، تاسو پخپله په دې باندې سوچ وکړئ چې یو کس 2 ځله دا کوشش کوي چې دا د دې حلقې نه دې دا وځي، دا ستاسو بهتري خو نه غواړي. دا هغه خبر دی چې ستاسو زموږ ورورولي ده، هغه ورورولۍ کې څوک بې اتفاقي راوستلو کوشش کوي نو هغې خلاف مو ودرېږو به، مونږ به ورته ښیو چې مونږ ټول د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور نه یو، مونږ د هغه بچي یو، مونږ د هغه مشران یو، مونږ د هغه سره ولاړ یو. زموږ مشرانو چې دی هغه سره جدوجہد کړی دی، زموږ مشرانو د هغه لپاره منډې تړې والې دي، زموږ ځوانانو هغه لپاره منډې تړې والې دي. نن دا ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپور او قومي وطن پارټۍ چې کوم ځای ته رسېدلې ده په دې کې د زیموارو د شیرپور د مشرانو قربانۍ شاملې دي. دغه شان دی عزتمندو، دا کردار به م ګورو چې 4.5 کاله اسمبلۍ کې دغه کس ناست و،
نو هغه وخت کې خو دا یونین کونسل یاد نه و ترقیاتي منصوبو کې دا یونین کونسل او شیرپا ته خو هغه توجه نه ورکوله. اوس په کوم مخ راځي او جرګې کوي او وایي چې یاره زه ستاسو ورور یم او زه به تاسو لپاره دغه کوم. په دې باندې تاسو په خپله سوچ وکړئ. دا ډېر سوچ خبره ده. عزتمندو دغه شانتې بعضې خلک به اوس د اسلام په نوم هم تاسو نه ووټ غواړي. په دې به ځان پوهیو چې په دې الیکشن کې په دې اسمبلی کې په دې ووټ کې جنت و دوزخ نشته. جنت و دوزخ عالمانو صاحبانو له تاسو تپوس کولی شئ، زموږ په اعمالو دې باندې دی او د هغې فیصله به الله تعالی کوي. د هغې پرته له څوک سرټیفیکیټ درکولی شي، نه څوک ستاسو ګناهونه معاف کولی شي، نه ستاسو څوک نیکۍ چې دی هغه ختمولی شي. دا ووټ چې موږ دا پرچه کومه په دغه کې اچوو دا صرف او صرف دې لپاره دی چې موږ صحیح نماینده وټاکو د 15 کالو لپاره چې په هغه په قومي اسمبلی کې او په صوبایي اسمبلی کې زموږ د حقوقو تپوس وکړي، زموږ د علاقې کوم مسایل چې دي هلته کې بیان کړي، زموږ کومه پسماندګي چې ده د هغې وکیل جوړ شي هلته کې، زموږ چې کوم وسایل دي په مرکز کې او صوبې کې چې هغه خپل علاقې ته راوړي. دلته کې کوم چې د تعلیم ضرورتونه دي، کوم چې د صحت ضرورتونه دي، کوم چې د روزګار ضرورتونه دي، هغې طرف ته توجه ورکړي. داسې قانون سازي موږ لپاره وکړي چې زموږ ژوند بهتر شي، زموږ د اسانۍ پیدا شي. د دغې لپاره دا ووټ موږ استعمالوو. نن مختلف خلک به راځي او تاسو ته دا ووټ به تاسو نه غواړي. په خپله په دې باندې سوچ وکړئ چې څوک د دې لایق دی چې د هغه په حق کې موږ دا ووټ استعمال کړو. زما خیال دی د زیموار او د شیرپو خلکو لپاره خو دا ډېره اسانه فیصله ده، ځکه چې هغوی دا لیدلي دي او مخکې به هر ځل هغوی دا فیصله کړې ده او صحیح فیصله یې کړې ده. په دې به سوچ کوو ستاسو د دې حلقې یو خپل اهمیت دی، ځکه چې ستاسو دې حلقې نه خالي ستاسو د حلقې مسایل نه حل کېږي، خالي د دې تحصیل مسلې نه حل کېږي، بلکې ستاسو د ووټ په برکت باندې د ټول صوبې د ټولو پښتنو چې دی د هغوی یو مؤثر اواز چې دی هغه په قومي اسمبلی کې موجود وي چې هغه زموږ د ټولو د حقوقو تحفظ کوي. نو بیا زما خیال دی چې نن که څوک دلته کې راځي او تاسو نه ووټ غواړي نو هغوی ډېره غلطي کوي لګیا دي، ځکه چې دلته کې دودیزي مشران چې دي، دودیزي ځوانان چې دي، دودیزي میندې خویندې چې دي، د دې زموږ دا بچي چې کوم زموږ مستقبل دی، دوی په دې خبرې باندې پوه دي، دوی باشعوره خلک دي او دوی دې باندې پوه دي چې ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپو زموږ رور دی، هغه چې ولاړ دی نو دا داسې شو چې د دې علاقې هر یو کس ولاړ دی، د دې کلي ټول مشران ولاړ دي. هغه خلکو ته موږ دا جواب ورکوو چې دلته کې ووټ غوښتلو لپاره مه راځئ، موږ به درځو، موږ به تاسو نه ووټ غواړو، ځکه چې دا علاقه ترقي چې ده هغه زموږ د دې ووټ سره تړلې ده. عزتمندو څلېرویشت پنځه ورځې پاتې شوې، دا به اوس محنت کوو. مشرانو ته مې دا درخواست دی چې په دواګانو کې هم چې دا الیکشن خیر خیریت سره وشي او پارټۍ ته کامیابي ملو شي، دغه دواګانې به هم ضروري کوو. بل ورسره خپل کشران چې دي هغوی به هم پوهیو، بیا خپلو ټولو رشتو پسې که په خپله مشران نه شي تللی نو کشران به ورپسې لیږو چې بهی لاړ شئ
په فلاني کلي کې زمونږه رشته ده، فلاني کلي کې تعلق دی، هغوی پسې ورشئ او هغوی ته دا ووایئ چې دا ووټ به د ډیوې په حق کې استعمالوو چې زمونږ دا علاقه ترقي وکړي، زمونږ د بچو مستقبل روښانه شي. زه د ځینو وارو د خلکو خصوصا ډېر زیات مشکور یم. ملکانو کلي کې مخکې هم زمونږ یو پروګرام وشو، ډېر ښه پروګرام شوی و. پرون ګجر کلي کې هم ډېر ښه پروګرام شوی. نن دلته کې دا بیا دا کمه ګڼه چې زه وینم، دې نه مخکې د جانځې بجي صاحب دې ځای کې چې کم پروګرام شوی و، زما خیال هغه خو یو تاریخ و. بیا هلته امیشګل کلي کې هم پروګرام شوی، دا یو سلسله ده. دې نه د دې کې چې کوم زه مینه او اخلاص او دغه زه وینم، بیا خصوصا په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم چې د ځوانانو تعداد هم پکې زه ښه ګڼ وینم. انشاءالله کامیابی به زمونږ وي. اوس محنت کول دي، دا کوشش به کوو چې دا خپل د ګټه چې ده دا نور هم مضبوطه کړو، چې داسې لیډ باندې مشر کامیاب کړو چې دې نه پس ته څوک دا جرأت هم نه کوي چې د هغه په مقابله کې کاغذونه داخل کړي. دا دې ټولې صوبې ته ثابته کړو چې ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپا چې د ټولو پښتنو اواز اوچتوي، نو هغه د ضیاء وارو د شیرپا په اتفاق باندې اوچتوي، د دې د خلکو په رضا سره اوچتوي. زه دلته کې ماته ملګرو وویل چې جی بجلي خو راغلې ده، ګیس راغلی دی، روډ شته، سکول شته، هسپتال شته، اوس که یو کمی دی نو صرف د ځوانانو روزګار خبره ده. دا څه نه که نه انشاءالله دې ځل به دغې طرف ته توجه ورکوو، انشاءالله دا به دغه کوو به او نور هم چې کوم ضرورتونه دي هغه ټول به هم پوره کوو.